د جمهور ریاست د دورې تر پای ته رسیدا مخکې لیدنې باراک اوباما یونان ته تر روانېدو مخکې په واشنگټن کې له خبريالانو سره خبرې وکړې. جمهور رئیس اوباما له منتخب جمهور رئیس ډونالد ترامپ سره خپلې وروستۍ کتنې ته په اشاره وویل چې هغه به نړیوالو ته دا پیغام ورسوي چې سپینې ماڼۍ ته راتلونکې اداره به د ناټو په شمول له خپلو ټولو متحدینو سره ملګرتیا ته ادامه ورکړي. له دغو پیغامونو څخه یو هم ناټو او د ترانس اتلانتیک ائتلاف سره د ترامپ ژمنه ده چې زه به یې نورو ته ورسوم. فکر کوم چې دا یوه مهمه دنده ده چې زه یې کولی شم په دې مرحله کې او دغه سفر پر مهال دا پیغام ورسوم او هغوی په دې پوه کړم چې هوډ به مو کمزوری نشي. ترامپ د خپل انتخاباتي کمپاینونو پر مهال پر ناټو غوسو او ویلي چې یو شمېر غړي هیوادونه باید د امنیت د خوندي دابل لپاره زیاته بودیجه بیل کړي. هغه د اروپای ټولنې د دفاع وزیرانو نن په بروکسل کې غونډه وکړه. دا غونډه تر هغه وروسته جوړیږي چې د دغه ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د دوشنبه پر ورځ د اروپا پر پراخو دفاعي اقداماتو او په نړیوالو چارو کې د دغه ټولنې پر زیاتې ونډې ټینګار وکړ. پرمدهال ترامپ یو تازه اقدام کې سټیفن بنن د خپل ادارې د ستر سلاکار په توګه ګمارل دی. بنن چې د بریډبارد د ناندریز رسنۍ په خوانې مشر پاتې شوی د منتقدینو لخوا په دې تر نیوکو لاندې دی چې د سپین پوستو ملت پالو له ډلې سره تړاو لري. جمهور رئیس اوباما پر نویو ګمارونو له تبصرې ډډه کوي. ډونالډ ترامپ ویل بی د نیکسټ پرزیدنت the 45th president of the United States. Donald Trump ba da mutahido iyalatuno 53tam jumhur rais wi aw da hagh pore adalari che khpala kari dala joda kri pa hagh tariqa che dai fikr kawi da hagh taglari munakis kawali shi hagh kasan che Trump ta iraya na da bar kri bay dar kri che democracy da gadawal kar ki those who didn't vote for him have to recognize that that's how democracy works. د ترامپ تر بریا وروسته د امریکا په بیلابیل ولایتونو کې خلک د اعتراض په دود واټونو ته راووتل، هغه څه چې دیموکراتانه حیران کړی دي. زه فکر کوم چې دا غوړه خبره ده چې دیموکرات ګوند یو ځل ځان ته پام وکړي. زه فکر کوم چې دا زما لپاره به مهمه وي چې دا بحث پیل کړم. موږ نو یو غوګونو او نو یو مفکرو ته اړتیا لرو چې را سربېر شي. اوباما وویل چې هغه ترامپ هڅولی تو د هغو خلکو ملاتړ خپل کړي چې د هغه پر ضد راوتلي دي. اوباما وایي چې دا چاره به د ترامپ کار اسانه کړي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.